پنځه کتابه مې یوازې په سل افغانۍ واخیستل. درنو لیدونکو د کابل په زرنگار پارک یم، د کتابونو او د افغاني محلي لباسونو نندارتون د نن سویم ورځ ده. په ډېره ارزانه بیه مې په کې کتابونه پیدا کړل. دغه پنځه کتابه مې یوازې په سل افغانۍ واخیستل، او پنځه کتابونه مې نور هلته واخیستل په څلوېښت روپۍ دانا، چې 200 روپۍ کېدي. نو په شل روپۍ چې تا ته کتاب پریوزي یا په څلوېښت افغانۍ بیا یم چې څوک نه اخلي. یعنې دا هغه کتابونه دي چې ما خوښ کړل په کې. د ریالیزم ادبي مکتب پېژندنه ډېره ښه موضوع او ښه کتاب دی. نو ما د خپلې خوښې کتاب په شل افغانۍ باندې دلته ځان ته واخیست. تاسو هم راشئ او پارزانه بیا کتابونه واخلئ. که ځان دپاره یې نه اخلئ، د ماشومانو دپاره ډېر ښه کتابونه دي، د کورنۍ د نورو غړو دپاره. کور کې یوازې د کېښودو دپاره کتاب واخلئ، چې دا په خپله ډېر اثر لري په خلکو د کورنۍ په غړو باندې. نو هیله مند یم چې څوک چې کولی شي په دې نندارتون کې برخه واخلي او حد اقل څو کتابونه ځان سره واخلي. Boš piše masa, kde? Chop. Thank you.
بی خبر بگیرین نه نه دمی جا یک چکر میتون باش شو کتابونو پلورونکي یا د کتاب پلورځیو چې دلته خپل کتابونه نندارې ته وړاندې کړي هغوی وایي چې د خلکو ګډون یو څه کمرنګه دی او پلور هم هغسې نشته دی چې باید وای یوه وجه د خلکو د ګډون د کمرنګۍ دا ګڼي چې دغه نندارتونونه ډېر زر زر جوړېږي یعنی پرله پسې په ډېرو کمو وختونو کې مونږ ډېرې نندارتونونه ولیدل چې په لاره اچول شوي وو نو که دا یا هغسې اعلانات ورته وشي چې اکثرو خلکو ته ورسیږي خبر شي او یا داسې شي چې په یو څه موده بعد یعنی زر زر په لاره وانچول شي نو د دوی پانچ بیا به د خلکو ګډون زیات وي او یو څه پلور به هم کیږي.